دا رحمان بابا چې زه درته وړاندې رستو کوم دا څه معمولي سړی نه و، دا ما لیدلی دی، دا ما لیدلی دی د نن نه 23 کاله مخکې. زه د اورېدو خبرې ډېرې کمې کوم. 23 کاله مخکې د ده قبر جوړېدو او زه تللی وم. چې تللی وم نو لحد سره یې بنیاد کنستی و، او خاریان چې دی ګلکارانو نو زه بنیاد ته ورکو شوم. هغه ځمکه خورجنه غوندې ده، نو داسې په جبل مې د لحد سایډ ووالو. چې ومې والو غراب شو چې په دې مخ باندې هغه دیوال ورسوری شو، چې دننه ګورم اوس مړی پروت دی. دومره دومره زلفی دي، دومره دومره ګیره کې سپین زیات او تور کم دی، او د شوی کړې خامتا کپنې دی. اگلکارانو پاس چغه کې چې اتیا اتیا خدا نو منې کی کرنے اتیا مال تسی بھی تلے آؤ مال تاسم لان دے راش اغیم را کشو سٹوڑ رپی او یریگی ما غیتا پا انکو کیوی چی تسی میرے ہاتھ تے پیر نو پکڑو تے میں اندر ہاتھ کرنا اگر منو اے مردہ پکڑ دینا تا تسی منو چھکلاو زلاس ورن نباسم کدی مڑی رانی وما کنا نو رامی کا گئی لاس میں ورنن ایستو پدے مخ لاس وا پدے گیرا کپن پدے زیونو پدے لاسونا سر ویخت پاک زی کے ناس تیم داسی پروت تے لکا وستی جی خی لکا وستی جی یو پنځه منټه مې په لاس والو مال کېدی شي هسې ډانچی پنځه منټه چې ښه تسلي مې وشوه هغه د سر لارې چې په ویښتو کې وتې وه قسم په خدای چې هم صفا ښکارېده دا د سترګو باڼۍ نرای غوندې سترګې کلاوې په دې بڼو مې هم ورته لاس ووال ځکه چې لاس مې یو ځل نه ایستو نو ډاډه شوم کینې یرېدم ازم چه پاس رو ختم اغی زر اغا سوره بند همرا خلق زیارت کا پس لمرگا چه بازار وی پا مزار د درویشانو د جنت باغ گلو نبا دی هیر شی د جنت باغ گلو نبا دی هیر شی کدی ولی دو گلزار د درویشانو درس دیوان در رحمان زار تر دی غزل شاہ چه بیان یکڑو کردار د درویشان دا اشعار میں پچغا ہوئی او پس اکل راسور شموتے نرا تمام تن میں در انجو پسی روڑوئی تمام تن میں در انجو پسی روڑوئی خوپا ما د تورو سترګو یو نظر وی وی تر ابد ورځې پورې به جفا کړې تر ابد ورځې پورې به جفا کړې که به مخ د وفا هم چرې پیدا کړې معشوقې کله وفا کله جفا کا می باید چې کله هغه او کله دا کړې ماستا خوی دے و هر چاوت استایلے اسے نچے میں پدرس جہان رسوا کڑے